سلامونه او تود سلامونه د مالګې ټولو کتونکو ته خدای دې خوشته سي جوړو کا خوشاله یاست او د صحت لودونکو یاست نو راځو نن د همدې سره شروع کوو خپل مالګا تسته به در معلوم وي چې نن یو ډېر ښه خوندور ډوډۍ تاسو ته در پخوم او نوم یې درته وایم چې چپټي کباب دی نو راځو تسې کله چې غواړئ خپل سره د ځانو سره د اړین مواد ځان سره نوټ کړئ د چبلی کباب د پخولو اړین مواد د غوی سره غوښه نیم کیلو میده شوی نوش پیاز یو نیم ګیلاس میده شوی تازه ګشنیز یو ګیلاس د ګشنیز دانې دوی د چای خوړلو کاچوغې میده شوی سره مرچک یو د چای خوړلو کاچوغې تور مرچک یو د چای خوړلو کاچوغې مالګه د اړتیا په اندازه د کباب مساله څلور د چای خوړلو کاچوغې تر میده اوړه دوی د ډوډۍ خوړلو کاچوغې رومیان درې دانې میده شوی اوژه یو د چای خوړلو کاچوغه غوړي دوه ګیلاسه نو راځو یو وارې د چپلی کباب د اړین مواد بیا هم د خپل تلویزیونو په صرفو باندې ګورو چې کوم شیان ستاسو په کار دي اول به تاسو وګورئ غوښې هم په کار دي سرې غوښې شین مرچک هم په کار دی د شنې پیاز ګشنیز او رومیان دا د مساله د چپلی کباب مساله او مالګه او تور مرچک ورسره دی یو څه د ګشنیزو د تخم د میده سوی تخم او ورسره دی د سرې مرچک یعنې وچ سوی مرچک د غوښ په دانې په اندازه چې مات سوی دی دوګونی داسې ډېر میده سوی هم نه دي داسې څه غټې غټې دي نو راځو او ورسره لرو موږ تر میده وړه ورسره لرو دغه هم په اړین موادو کې دی چې دا به مو هم په کار شي نو راځو یو وارې تاسې به غوښې پرېوړئ او ششه مو پرېوړله دلته موږ غوښې پرېولئ پاک څپا دي راځو یو وارې دا د ماشین څخه وباسو بیا به نور مواد ورته جوړوو لومړی به یو دوښې ورپاره واخلو او دا غوښې څه کوچنۍ میده کړو ښه دا چې څو ټوټې کړو چې ماشین کې هم بنده نه شي او اوس دا غوښې میده سوی دي لږ شنې ټوټو باندې موږ اړولی دا به ماشین ته ور واچوو ماشین څخه بیا راوباسو اول به زه دسکلې ورته واغوندم ځکه چې باید یو څه کار نور هم صحیح شي نو راځو دا دسکلې به ورته زه واغوندم دسکلې مو اغوستې نو اوس راځو دا غوښه له ماشین څخه راباسو دا شین مرچک مې څه وستای دا غوښه به ټول راوباسو او ورسره مرچک وراچولی و هغه به راوباسو د څه غوښې دلته پاتې دي دا هم پسې راوباسو او په اړین موادو کې مو یو شعیر و چې ډېر ضروري دی او خوند یې هم ورسره ډېر وي چې هغه وژه وه دغه وژه به ورسره راوباسو او مرچک به په اخر کې په پای کې به دا مرچک ځینې راوباسو او تاسې ته مو په ټولو خپرونو کې دا درته ویلی چې د وږې فایدې ډېرې دي لکه چې وینه صافوي خپله او د وینې خراب کلسترول هم ایسته کوي یعنې خپله یې دفع کوي ښه دا مو راچولی اوس به شین مرچک پسې ورته راوباسو ختم دی غوښه مو راایستلی چې ورته ګورئ دلته چې څنګه ښه خوند کوي سور سپین او شین نو دا به دلته ورته زه کښېږدم اوس به راواخلمه دغه نو څه شي کوئ چې دا نور به مواد به ورته جوړوو دا به زه مې د مخې سیسته کړم یو څه به یې دې خواته کښېږدم او څنګه چې تاسې ته در معلوم دی دغه شین پیاز چې دی دا خپله ستن تر مخه مو هم ویلی او اوس به بیا هم درته وایم چې وینه صافوي او د وینې هغه کوم خراب کلسترول چې دی هغه خپله یې دفع کوي نو دا معنا چې لوړ څوک چې لوړ فشار لري هغو دپاره ډېر ښه شی دی نو اوس مو دا د موبایل څخه مات کړی
چکو ټول به یو برابر کو. اوس به می دکو کرا کرا ډیر پام کوی چې لسنه په چاړه خوږ نه کوي. بس وینسې یو کرا کرا چې لسنه خوږ نه کوي. د پیازو هغه کوم اخري حصې چې دي تاسې کولی شئ چې یې ور واچوئ ستاسې خوښه ده. که مو ډېر ور اچولی خو کولی شئ لس شین حصې ډېر ور واچوئ. که مو نه کوله نو هغه څه چې لاسو ته نږدې سي میده کول یې هم څه ګران سي. نو څه کوو؟ نه میده کوو. بس څه کوئ بالا یې بس دی که زما ده اخري بیخي وسته کړو. بیا نو د سوي مواد به بله کاڅه پرې واچوو. اوبه کې واچول او پسې به ګشنیز میده کړو. بیا به کله چې موږ ګشنیز میده کړل نو څه کوو؟ ټول مواد به د غوښې سره یو ځای کوو. بیا غټه کاسه کې به یو ځای کوو. تکړه دا بم دغه سه شپ قرار دی وکاو چې ډیر دغه سه غټه غټه نسو. تیار وڅکو یو غټه کاسه به ورته راوخلو. او دا کوم د سه مواد چې دا به ورواچو په واسه سره به یو ځای دغه کاسه مو راخستای. او ور بوتس په دا غوښه ورچو. دا ورچو ما دا سوي چې نه پیاز دی. پیاز په سیبر زه غشمز ورواچوم. تاسو سره یو ځای کوم په چپلي کباب کې کې دغه کوم پیاز او ګشنیز دي کده ډېر یعنی بیخي ډېر میدام نشي بس خاص پارک نه کوي. نیم میده به کوخو د سر ډېر ضرور نه وي چې بیخي میده سي. ښه دا کوم مواد چې مو دې کې اچولې دا بند کړو سره دغه کو. دا زما په خیال چې کتلو باندې سم نه ګډېږي نو څه کوو؟ بله څه به ورته شروع شو به زه کښېږدم او فلاسو به یې داسې ښه ګډ کړم. او کله چې مو دغه ښه سره ګډه کړله بیا به په څه یو څه دغه ور واچوو. اوړه یو دوه غټ کچغې به ور واچوو هغه ځکه چې دا ځان یې سره ونیسي. دا غوښه مو ښه سره د مواد سره مو ګډه کړله. اوس به راځو یو څه رومیان ورته میده کوو. رومیان موږ در مخه پرېولی پاک دي داسې پرې کوو. او دا کار به اوس به څنګه کوئ چې داسې کوو چې میده سي؟ دا رومیان میده سوي دي. نو راځو هغه کوم نور مواد چې زموږ تاسې ورسره غواړو چې دا وچ مواد دي هغه وراچوو او بیا یې سره ګډوو. نو اول لرو اول به زه اوړه ور واچوم. تر میده اوړه دي دوې غټې کچوغې به وراچوم. دا ځکه وراچوو چې د غوښې چې دي په دغه کې کله ته غوړو ته وراچوو چې ځان خلاص نه کړي. تور مرچک ورپسې به د دې ګشنیزو دغه دی دانه دا وراچوو. ورپسې راځو مرچک وراچوو. دا مرچک کېدای شي تاسې ډېرې ور واچوئ یا کمې ور واچوئ خو دلته به زه صرف دوې کاچوغې ور واچوم ځکه چې ډېر تریخ هم نه شي. اوس به دا د چپلي کبابو مصاله چې دی دا به وراچوو. دا به څلور کوچنۍ کاچوغې وراچوو. د چای خوړلو کاچوغې دي
ښه، اوس چې موږ دا ور واچوله نو څه کوو؟ د رومیان به هم ورسره یو ځای کړم. ځم فرازو، دغه ټول مواد به څه ښه سره ګډوم. دا مواد مې ښه سره ګډ کړی، لکه څنګه چې ته څه وینئ څه ښه په ټولې سره کې سره ګډ شوی. څه کله څنګه چې مې درته وویله، هو دا یو څه رومیان به زه ورته داسې ټوټې کړم چې په چر باندې کښېږدم. دا رقم د څه شوې نازکې نازکې پېکې ته څه لکه چې غواړو پر سر باندې ورته کښېږدو. دا باید ښه نازکې شي. ښه، پکې سبا داسې کوي چې دا رقم سیسوس. اوس راځو، دا رومیان خو مو ورته امیدا کړله، نو څه کوو؟ یو وارې به دا دغه جوړوو، چبلي کباب ورته جوړوو، خو اول به زه غوړې کښېږدم. غوړې به داسې کوي چې څونی وراچوي کېدای شي چې تاسې یو ګیلاسو په اندازه یې ور واچوئ. راځو، که چیرې تاسې په ګیلاس اندازه کوئ، همې کولای شئ که موږ غوندې داسې یو د اندازه ګیري شی ورته لرئ، همې کولای شئ دغه کوم اندازه چې دی د یو ګیلاس په اندازه دی، نو په دې باندې زه به دوه ګیلاسه ور واچوم. څوته ګورئ، غوړې باید دوګونې، چې نه داسې چپلي کبابې چې تاسې ور اچوئ داسې بیخي څکې ډوبې شي، او نه داسې چې بیخي ځینې لوړ پاتې شي. او دغه دوه ګیلاسه زما په خیال چې بیخي ورته باز دی، نو دا به څنګه کوو چې هغسې جوړوو لکه له تاسې چې مې وویل د بازارۍ په رقم؟ هغه رومیان به هم پر سر درته ایږدم. دا به چا ورته جوړ کړو؟ به داسې ښه د غنم څه ورته جوړ کړو؟ نو څه کوو اوس؟ لکه څنګه چې درته وویله، یوه دانه به د رومیان څخه را واخلو، او په منځ کې به ښه ورته دا رقم کړو. څنګه چې وینئ اوس به چېدو بل به جوړ کړم، او که مو غوړې سرې شوی وي نو کولای شئ چې تاسې ور وامچوئ. دا چپلي کباب مو هسې روان دی، ټول به دا رقم جوړوه، او رومیان هغسې چې ما در وښتوله هغسې په مابینځ کې به ایږدو. پام کوئ چې د رومیان نیکې له تاسې دغه کوي. دا جوړول خلاص دی، څه کوو؟ دا ګورئ، رومیان مې داسې په نظرونه ورته ایښی. نو بس راځو، غوړو ته وراچو سې خرابې وواچوئ چې لاسونه په دغه نه کوي. لاسونه ونه سوځوئ تاسې کرا کرا بزرا چوئ. دا رقم داسې قراره په قراره بیا پکوئ. یو مخې ډېر سره شوی. بس قراره دې اړوئ چې دغه بل کوم دغه چې دی کوم رومیان چې تاسې نشتې په رامخ باندې ورته دغه کړی وو هغه دې نه راخطا کېږي. او لکه څنګه چې وینئ ډېر خوندور پخ شوي دي، لکه تاسې ورته ګورئ چې څنګه ښه خوند کوي. دا رنګ یې ګورئ، او څوک چې دا وږي پوسې له دا خوله به لوبه کړي. دغه دوې دانې پاتې دي په آخر کې، دغه دوې دانې زه به دا مخ نیکه واړوم چې څنګه دی. دغه سرې شوي دي که نه یې سرې شوي؟ اها، سرې شوي دي. او دا بله به هم پسې واړوم. ښه، بس دغه دوې دانې پاتې دي، او رنګ وبوسې. نو مه کوئ چې تاسې په ساس کولی نه شئ، په
زی بیخی او پا ده سیورشی وم من نوریم سیورشی کرم او ده قلمی نو با ورطا بکریم چه ده یه بوی او دی رنگ تا چی گورم لاب سیورشیم بزرمی غواری چه بستی سمخته او دانا مانا او بکنیم او زما پا خیال که خوان بگورم چنگ ده دلیو بگورم خوان داغه سی گرمی او کری نلا با خوان زنگ واقلی ام گرمی دیم ام ترخی دیم او ام خوان دوار نو پشتن ام اکوی تسنگ خوان که یو بوی خنو با دیر خوان دوار دیم نو تسیم پخی که یک خوان زنی واقعی زما خو بیخی تاکات نور دور فا بس داغه دیگ باندی ور تشروع سو ما تسیم بس زانو سر ایخ پلا کرو که بخی که میگوری تسنگ دی خوان دی تسنگ دی تاریف تزده تاکو ما بس در تعریف چې تعریف زه ده کوم در هغه دوه واره خوندور راتلم دي نو راځو دغه بېدنې چې پاتې دي دغه هم چې راوباسو ځکه چې ډېرې سدې کوي هم نه دغه څه چې مې درته ویلی ډېرې سرې سوې هر رقم شی چې وي خامخا تاوان به دا اور به هم تر لاندې بند کړو شا دې د پاره به یو ورسه خوندور سلاد به ورته جوړو شا لکه څنګه چې موږ درته ویل چې یو خوندور سلاد ورسره جوړو نو دغه دی داسې د بادرنګ څخه هم درته جوړ کړی داسې وګورئ خپل دغه باندې سکرین باندې راتو په هغه کې په دې کې به زه چپلی کبابې درته جوړې کړم شا اوبه دغه سې په مابند سکې ورته کښېږدم Вот ту жду. Шамп. Ценга чивней да деннен чаплей кава пахи сиуди ау, ценга чин дептовила, салат я вар сара таяр дай на кудай дин сидир пашта вийни. Ау да гафтала ты сузану сарем тиян кэ, куру ки пахи ки упам зени вахгут.